السلام علیکم نوی ویډیو سره تاسو هرکلی وایو امید لرم چې تاسو ټول به روغ او خوشحاله وئ ژوند په منځ کې به وئ ډېر زیات زیاتې شي به ډېر زیات ظلم د دیارلسو کالو ماشومې سره اول جنسي زیاتې کېږي او بیا د هغه جنسي زیاتي نه بعد ډېره بېدالتۍ سره کتل کېږي د دیارلسو کالو ماشومې سره جنسي زیاتې څوک کوي په کومه طریقې ورسره کوي او بیا د دې قتل په کومه طریقه کوي که چېرې تاسو د دې پوره معلومات باره کې ځان قبلول غواړئ که اوسه پورې چا زموږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړی خو موږ زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ ته د نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي زیات ظلم شوی دی ډېر زیات زیاتې شوی چې په شیخه پوره کې د دیارلسو کالو ماشومې سره د 21 کالو شازلمې په زبردستۍ باندې زنا کوي او بیا د هغه زنا نه پس دغه د دیارلسو کالو ماشومه په خپلو لاسو باندې ډېره بېدالتۍ سره قتل کوي په کومه طریقه یې قتل کوي اخر ولې قتل کوي په دې وجه یې قتل کوي چې ماشومې سره اول خپل شوق پوره کړو یعنې جنسي زیاتې ورسره وکړو او بیا په دې اړه باندې قتل کړه چې دا ماشومه په کلي کې الو نه وی خو چې کله دا ماشومه دغه ظالم قتل کړه او په پاتو کې غورځوله نو پولیسو په موقع باندې ګیر کو د هغه ماشومې لاش هم ورسره ګیر کو دوستانو ډېر زیات ظلم شوی ډېر زیات زیاتې شوی خو لا تر اوسه پورې د دغه ظلم د دغه زیاتي لا خلاف چا اواز نه دی اوچت کړی ولې چې دغه کس چې کوم دغه کس مالدار او دغه کس خپل پلار ته وویلي خپل پلار یې پیسې ولګولې او دغه کس یې د جیل نه راخلاص کو او دغه ماشوم لا تر اوسه پورې انصاف میلاو نه شو ولې دغه ماشومه یوه غریبې کورنۍ سره تعلق ساتي نن سبا چې مونږ وګورو ټول غریبانو سره ډېر زیات ظلم کېږي خو بیا دغه غریب اواز څوک خود نه اوچتوي ولې چې دغه غریب وس نه وي دغه غریب د عدالت پیسې نه وي دغه غریب سره د جج پیسې نه وي دغه غریب سره د وکیل نیولو پیسې نه وي چې دغه خپل کیس وچلي او خپلې ماشومې ته انصاف میلو کړي دوستانو د دغه غریبانو لپاره نن مونږ راوټي وو چې دغه غریبانو سره مونږ یوازې یو ځای ودرېږو ټول مونږ اتفاق وکړو او دغه ظالم ته انصاف میلو کړو دغه ماشومې ته انصاف میلو کړو او دغه ظالم ته سزا ورکړو دوستانو دا وه زموږ نننۍ ویډیو زموږ دا ویډیو هم خوښه شوې وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ ته د نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي